السلام علیکم مرګرو، زه عبد المجید او تاسو زموږ چینل ګوره ټاپ ویډیو اپیشل. مرګرو، په نننۍ ویډیو کې مونږ د فیسبوک د سیز اغستو خرڅولو متعلق مرګرو مونږ خبرې اترې کوو، خو تاسو به زموږ ویډیو پوره ګوره. ټیک ده مرګرو، تاسو په فیسبوک باندې خپل کاروبار مخ کې بوتلی شئ او سیز اغسته هم شئ او خرڅولې هم شئ. مرګرو، به تاسو څنګه خرڅوي او غونډه طریقه مرګرو مونږ تاسو ته ښایو په دې ویډیو کې. مرګرو، تاسو به خپل فیسبوک کلاو کې، فیسبوک چې مرګرو تاسو کلاو کې، نو تاسو سره به دا قسمه انټرفیس راځي. دې انټرفیس راتلو نه بعد مرګرو تاسو په 3 ډاټ باندې کلیک وکړئ. 3 ډاټ باندې کلیک کې دوه نه بعد مرګرو تاسو دلته مارکیټ پلیس باندې مرګرو تاسو کلیک وکړئ. مارکیټ پلیس، مارکیټ پلیس باندې مرګرو چې تاسو کلیک وکړئ، نو مرګرو تاسو سره به دا قسمه انټرفیس راځي. مرګرو، دې کې هر څه خرڅيږي، هر سیزونه خرڅيږي هم او خلک اخلي هم. مرګرو، که پرس که تاسو یو سیز اخلي، پرس که زه ویم چې زه آیفون بای کوم، آیفون اخلم. مرګرو، نو دې قیمت هم لیکلی، دې انفارمیشن هم لیکلی. مرګرو، بس سینډ به ووي دې کس سره. مرګرو، بیا رابطه سټارټ شي. ټیک ده، ده سره به خبرې اترې وکړي څه قیمت او څه حساب کتاب. مرګرو، په هغې باندې بیا تاسو خپل ځان پوهوي. دې انفارمیشن لیکلی هم دی مرګرو، تاسو به نور خپل ځان پوهیږي. او مرګرو، دا خو اغستو طریقه وه. ټیک ده، اوس به مونږ سی څنګه خرڅو. مرګرو، هغه طریقه دا ده چې تاسو به دلته په سیل باندې کلیک وکړئ. په سیل باندې کلیک کېدو نه بعد مرګرو، که پرس که تاسو ګاډی ورکوئ، نو مرګرو تاسو به ویکلز وی، که پرس که دوکان سیز میز دوکان سودا مودی، نو هغه به آیټم کې مرګرو تاسو کلیک کوئ. او که نه هوم پارسل رینټي، لکه کور مور خرڅوئ، نو مرګرو هغه بیا تاسو هوم سیل پار رینټ بوئ. لکه پرس که زه ویم ویکلز، مرګرو زه کلیک کوم، نو اوس به ویکلز یو آپشن کولاو شي او په هغې کې به ما نه ګاډي ډسکرپشن غواړي، یعنی معلومات په غواړي، ماډل په غواړي. مرګرو، هغه هر سیز به ورکړي او بیا به هغې نه پس مرګرو تاسو. مرګرو، دا قسمه انټرفیس چې راشي دلته مرګرو، بیا تاسو ګاډي تصویر ورکړي، تاسو به ګاډي ټایټل ولیکي مرګرو، دلته به پرایس ورکړي، دلته به ډسکرپشن ولیکي مرګرو، دلته به ټیکس ولیکي او بیا به دغه بره باندې مرګرو تاسو نیکسټ ټو وخی. ټیک ده، دا د ګاډي طریقه او مرګرو، که پرس که ځمکه کور موري، نو مرګرو او بیا هوم سیل پار رینټ وي مرګرو، نو دې کې به هم مرګرو ته کس حساب کتابي ټایټل به ولیکي او پرایس به ولیکي ډسکرپشن. مرګرو، دا طریقه ده، دا سیز خرڅولو سیل کولو دا طریقه ده. او بای کولو طریقه هم مرګرو ما تاسو ته وښوده په فیسبوک باندې. مرګرو، ما یو پوسټ ورکړی و، څومره کسانو کتلی دی تقریبا مرګرو، سو 42 کسانو کلیک کړی دی او دا رسیدلی 107 کسانو ته. څلور کسانو پکې رابطه هم کړی ده. مرګرو، دا قسمه مرګرو تاسو په دې باندې سیزونه اخیستی هم شئ او خرڅولی هم شئ. مرګرو، ویډیو به هم لایک کوئ. دا قسمه ټیکنیکل ویډیوز به هم موږ راوړو، په هر سیز به ویډیو جوړو، خو تاسو به صرف موږ ته وایئ بھئی په کوم سیز تاسو نه پوهیږئ، په هغه سیز به موږ ټایم ټو ټایم مرګرو ویډیو جوړو. خو ویډیو به لایک کوئ او چینل به هم سبسکرایب کوئ. امید لرم مرګرو چې دا ویډیو به هم ستاسو خوښه شوې وي. نوې ویډیو کې مرګرو ملاقات کیږي. د الله په امان.